بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمندو کتن کو دا کمی اوبو دا خوڑ چی تاسو پا دی طرف باندی اینای دا دی خوو دا کیمری پستر گا باندی بنیادی مقصد داده چی یا خود دا پا دی طرف باندی را گوخته ده او یا قدرتی طور دی زانا پا دی طرف باندی لار کرده اوس کده پا هر بنیاد باندی را گوخته ده نو دا دی نا دا دیر زیاد نقصان آغا یرا دا مخیتا کفرس کا برا علاقہ باندی تندر یا د اوبو سیوا والے د بل سوجی نہ راغ دل کی چی کم دا کنسٹرکشن روان دے دا یقیناً چی ډیر زیات غریبانان خلق دی او دیولا با یقیناً چی دا بیا ډیر زیات نقصان ورکی د نقصان نہ رستو بیا ہمیشہ زمنگا د حکومت دغه منصوبه چی د مړی پسر باندی 15 لاکھ روپے او د زخمی پسر باندی 1 لاکھ روپے منظورول دا یقیناً چی ډیره زیاته د افسوس خبره ده خو کفرس کا پټیم باندې پدی باندې ایکشن واغسته شو او دی تای د سیفټی د پاره وټه وکړه نو یقیناً چی د ډیر زیات نقصان نه به هم د خلک بچي او د قیمتي جانونو اغه نقصان به هم ونشي دا علاقه چې دا د ایم پی اے سردار خان د لیکلې ده داغی پشابانے چکم خوڑ راغل لے دا آغا تا ہر ٹیم خکاری گی آغای اینیوم منگا دا آغا پا خدمت کی ہم دا آرس کو کا آغای کولے شی یا آئی پا خپلا نشی کولے نو وزیر اعلیٰ تا دی دا خبر اوڑان دی کی چی دیتا دا وٹی یا دا بل سا پروگرام ہو کی چی دی خلق اللہ سا نقصان ور نکی دا با یقیناً چی دی رزیاتا دا خوشحالی خبر ہے چی پا دی بانی سا قسمہ ایکشن واغستے شی